زه د سپورت ټایم شکریا دا کوم چې هغوی نن خپل قیمتي وخت ویستو او زما نه د انټرویو طلب یې وکړو. بل هلته داسې سیفټي نه وه، نو یو فنکار ته هم هلته کې امنیت نشته په پاکستان کې. نو هر فنکار دا غواړي چې زه دې سیف یم، زه دې بېډاره ژوند تیر کړم، بې یارې ژوند دې تیر کړم. دا افسوس خبره ده ډیره زیاته چې موږ په داسې معاشره کې پیدا یو. او زما خو خپله ژبه پښتو ډیره خوښه ده، پاکستان مې ډیر زیات خوښ دی، خو خفه صرف په دې یم چې هلته امن نشته، امنیت نشته فنکارانو ته. لکه ما خو د ودونو پروګرامونه داسې خاص نه دي کړي، او نور فنکاران چې کم دي هغوی ته دغه ستونزې دي چې پاکستان کې داسې ډیر خلک دي چې ځان ته وایي چې یعنی زه بدماش یم، او د نورو فنکارانو غریبانانو ته به فون وکړي د شپې 12 بجې 1 بجې چې تبله باجه راواخلئ او راځئ راشئ، او بس پروګرام به ورته سټارټ کړي، پروګرام به ورته کوي. که چیرې هغوی لاړ نه شي نو بیا ځي هغوی ولي شوټ کوي مړه کوي. نو هغوی غریبانان د خپلې یارې نه هم د شپې 12 بجې هم چې ورته ووایي راشئ نو هغوی روانېږي ځي. زما خو خپله ډېر زیات زړه درد کوي چې زه د دې نورو فنکارانو د داسې خبرو نه خبرېږم. دا خبره خو بالکل دې غلطه کړې ده. پاکستان کې ډېر زبردست امن دی، په هر ځای کې امن دی، او خاص کر سنگران ته ډېر زیات ریلیف دی. ټول کس پولیس دی که حکومت دی که عوام دی، سنگران ډېر زیات سپورټ کوي. کنی ځان له د نازی اقبال مثلا د ګلپاڼه په پاکستان کې اوسېږي، عرفان په پاکستان کې اوسېږي، ښه ګلکاران چې دی پاکستان کې اوسېږي. د ټولو دپاره امنیت شته دی، د هر چا دپاره ښه دی. د دې دپاره دا ډېره سیف ځای کې وه، په بیریا ټون کې اوسېدله، په سیون کې ښه آزاد ګرځېدله. د دې ماشوم زوی د هغې به هم ګاډۍ چلاوه، دا به هم راوتله، دا به هم ګرځېدله، دا کم کم ځای له نه ده تللې. دا دې ما ته وښي دې ته څه کم تریټ دې تاثیر و، دې ته چا دې ته کم داسې تکلیف و چې دې ته خبر کړې په پاکستان کې امن نشته دی، امنیت نشته دی، او په کوم ځای کې چې دا اوسېدله هلته د مرغۍ فرم نه شي والی. نو دې ته ظاهران دا هم چې تکلیف دې ته په کوم ځای کې و، او خامخا که چا ورسره پټو ایستلې یا د پټو چا مطلبه ته سنګره وه، نو سړي به خواهش کوه چا به درته ویل چې پټو راسره وباسه. یو ځای ته به تللي، خلکو به له ډېره مینه ورکړي، خلکو به ډېر په مینه ورڅه کتلي. دا خبره دې سراسر غلطه کړې ده بالکل. نو دلته زه چې رالم نو ډېره زیاته سیف، مطلب ځان محسوسوم چې زه ډېره سیف یم، دلته سیف شوم او بچی مې سیف شو. پاکستان کې مې ماشومانو سکول سبق هم نه شو ویلی. په سکولونو کې زموږ نه پاکستانی آی ډی کارډ غوښتو، نو ما ډېر اپلای وکړه پاکستان حکومت ته، خو زما خاوند ته پاکستانی آی ډی کارډ جوړ نه کړو، نیشنلټی ور نه کړه. نو ظاهره ده زه مجبوره شوم، ما د خپلو ماشومانو فیوچر زندگی خو نه شو خرابولی، نو د دوی د تعلیم دپاره، د دوی د آینده ژوند دپاره ما دا فیصله وکړه چې زه به ملک پرېږدم. بھائی دا خبره هم غلطه ده. ایڈمیشن کې څه مسئلې وي؟ د دې سره پاکستانی شناختی کارډ وو، دې ته ما ذاتي طور باندې پر کړو ټولو ملګرو چې چا سره د دې تعلق ټول ورته ویل چې په کوم اسکول کې ماشومان داخله، په هغه کې زمونږ داخله وو. دې ماشومان نه داخله ول، دا په خپل نه درې دې ته کوم اسکول ویل چې ستا ماشومان نه داخله، ستا ماشومان ته په اسکول کې دا مسئله ده. دا د خپل ورونو نه یې دلته ته په کور کې مسئله وه، د خپل د ورونو د ایر نه دې ماشومان یې ځکه نه داخله ول. دې کې د پاکستان د اسکولونو څه قصور دی؟ مونږ وی زه اوس به پاکستان مونږ ته نیشنلټی راکي، زما خاوند ته به نیشنلټی ورکي، اوس به ورکي، خو چې و نه شوه 14 کاله پکې تیر شو، نو زه مجبوره شوم د ملک په پریښودو باندې. ما سره بله لار نه وه. 35 سال کې دادی ما ته وایي په کوم ځای کې اپلای کړی نیشنلټی لا؟ دا یو پیرا د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ لا ایم این ای چې کوم دی کاروادان خان لتلی وه، هغې ته تی ریکویسټ کړی وه، هغې دا خبر ورته کړی دی چې بھائی هغه چې تاسو د دې خپل لیګل پروسس دی هغه وکړي. بل د دې خاوند د شناخت کارډ لیګل تور باندې ملاو شوی وو، دې خپل د خپل خاوند خلاف لاړه په نادره کې درخواست ورکړو چې زما خاوند افغانۍ دی، لہذا د شناخت کارډ دې کینسل شي. نو دې د خپل شناخت کارډ د خاوند د شناخت کارډ د کینسلېدو د موف دپاره چې کوم دې درخواست ورکړی دی. بل دې ماته د نیشنلټۍ خبره کړې وه، صرف کړې ده، دې پالو کړې نه ده. دې په کوم ځای کې درخواست ورکړی، درخواست پټکا په اداره وکړي چې ما ورکړی زما خاوند ته چې کوم دې نیشنلټۍ نه دی ملاو شوی. دلته 32 لاکھ افغانان ګرځي، 32 لاکھ ګرځي، د 35 لاکھ ته چاته نیشنلټی ملاو، د چا سره پاسپورټونه دي. دا خو زبردست عمل دی. په دې کې د دې خبرې ممنوعات نشته دی.
او د دې خاوند مال ته کار ګرځېدو پروګرامونو لبه تو د پېښور نو د پېنډۍ د پپې د غله راتو ریکارډینګونو لبه راتو کم ځای کې دې تنکو اوډ سات شوی دی چا دې ته ویلي ستنې شلټې راښکاره کړه دا خبره هم د دې غلطه ده بالکل دا دې 100% دروغ ویلي دي بالکل دا ماسه تلې وه دا ماسه پارلمنټ لاجز له تلې وه او هلته چې کوم دی د وزارت داخله کسانو هغوی دا خبره ورته وکړله چې باید ته خپل ډاکومنټس راوړ درخواست ولیکه بالکل بدله موږ نیشنلټي ورکړو خو د هغې نه بعد بیا نن نازی اقبال کوم درخواست کړی دی نعمات دې باره کې څه ویلي دي او بس هېڅ دې غږ وږ نه دی کړی نو نیشنلټي خو داسې حکومت نه کوي چې حکومت یې راوړي یو سړی دی په کور کې ورکړي دا د یو ملک قانون نشته دی چې یو سړی د چا له کور ته راوړي غلی دی ورکړي دې د اپلای نه کړو بغیر اپلای دې ته نیشنلټي ملاو شي تب دې د جاوید میزان طلاق اخیستل دپاره ما باندې کاغذونه سبمنټ کړل ما په درشتمه روزه باندې دې لراوړو او یو په دې کې ویټنس چې هغه زه شو مز ما شناخت کارت نمبر په کې راغې یو بل زما ترور زید دی چې د پاکستان انټرنیشنل ایئر لاینز منیجر دی د اسلام آباد ایئرپورټ ایرپان نومې دی یو په کې هغه ویټنس راغې نو دې دا خبره کوله چې بای ما د افغاني سړي سره واده کړی دی او ما غول خوړلې دي ما خپل ژوندۍ برباد کړی ده لہذا زه دا د دې سړي نه طلاق اخلم زه د سړي سره اوسېدل بالکل نه غواړم نو دې هغه کاغذونه په ما باندې تیار کړو په ذریعه ټي سي اس دې لندن ته راولېږل او د هغې نه بعد زه چې خبر شوم دا لاړه لندن ته پته باندې پوه نه شوم چې دا بعد کې څه داسې وجوهات راغلل چې دا واپس راځي شو دا لاړه او په پاکستان کې یو جدا و چې ډومبای خو زما خاون چې کوم دی هغه جاوید فضا هغه دی افغان او هر میاش به هغه تلو داسې ډیر افغانان دي چې هر میاش زی په زرګاو افغانان دي زی تورخم ته او الته کې هغه سټمپ هغه ټاپه لګی په پاسپورت باندې هر میاش تلل او راتلل نو ډیره زیاته مسله وه زما خاون ته دغه هم نور هم داسې ډیرې مسلې وي نو پاکستان زما خاون ته نیشنلټی نه ورکوله د دې خاون چې تور اترو ټاپو خبره خود اوسه پوري نه و دا ټول افغانان تل راته زمونږ رښتې شو په افغانستان کې زمونږ کورونه دي زمونږ پټې دي موږ مومندري د تور اترو په مومندر کې موږ ټاپې نه دي والی او دا اوس کله نیمه د ټاپو خبره شروع شوه او دې نیمه شرط ټاپو والی د خاون پاسپورت ته خراب نه خرابول د پاره هغه به دې کړی هغه خدای ست خبر نه و حکومت یې را دي ته نه دی چې ټاپې و مال شان کار را کار تباله به دې ټون ته چې پاسپورت را کار کړی ستا پاسپورت ویزه نه یا ټاپه نه دا د دې ځان خپل یو دغه پاسپورت نه خرابول د خاون دا یو دغه لپاره کول پروسه دې پوره کاو بالکل ګرانو کتونکو زه دا خبره دې ته کوم ک په هر ذریعہ دې ته زما دا پیغام رسی یا څوک رسول شي نو دا ما چې کومه خبره وکړې دې کومه خبره جواب ما ضروري وګړو هغه لمه ورکو او د دې کومه خبره باندې اعتراضي او کومه خبره ته زما دروغجنه کاری بالکل دا دې جواب را کولې شي په میډیا باندې را کولې شي او زما خلاف یو قانوني کاروایي م کولې شي دې ته دا بالکل دا استحقاق حاصل دي.